نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دی فتنو تذکرہ فرمائے لیو نو پا آغا فتنو کے و پا آغا گناہنو جرمنو کے یو اللو یا گنا چی آغا منگا تیر جمعہ دا آغی تذکرہ کولا آغا دا دا چی دی وقت کی خلقو دیر معمولی گرن لیو چی آغا دا گانے بجانے دی ٹن ٹکور فحاشی او دا گانا بجانا زمان محترم ورنو دا منگا چی دا سوکی وی کنا واللہ زمانگا پا دی بانیم زلو دردی دانش کنیا منگا دشمنان گرن اونا دو دوی دو ذات سر زمانگا سو دشمنیشتا منگا دا پا خلا باندی دا اللہ رب العالمین دو الوحیت و دربوبیت دعوی کچی منگا اللہ من لی ایمانم پیرا وڑے دا مزات مسلمانان وی کلی مگو دی اللہ ری دی طولو لتوفیق ورکی چی توبہ و باسی و حلال کار شروع کی حلال رزقنا دي الله رب العالمين وتوركي حلال اسباب دي ورت الله برابركي چپ خپلم دي تباهي او گناهونو نه بچي او دا امتم دي دي لاس چپ کوم گناهونو کي مبتلا کي دي امتم محفوظ شي زما محترم ورون دا ډير عجيبه خبره ما تیر جمعه تاسو ته کما ات چلوستله د سوره لقمان پاغي کي الله رب العالمين فرمای و من الناس من يشتري لهو الحديث بعضی لخلقونا آغا دی چی آغا بی فائدی او دو گمراہی خبری اخلی لہو الحدیث او دا خبری چی اخلی لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم دید پارا چی خلق دا اللہ دا لاری نواری و گمراہی کی بغیر دا علمنا من علم ورسرانی پا دین نپوی او دا غلط خبری اخلی لہو الحدیث بی فائدی خبری دو گمراہی خبری او خلق گمراہ کی دی آیت پا تفسیر کی تاسو اگو رہی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ پا قسم سر ہوئی دا روایت پا المصنف کی امام ابن ابی شیبہ راولے دے آغا پا قسم سر ہوئی واللہ اللذی لا الہ الا ہو پا آغا اللہ میں دی قسم ہوئی چی دا آغا نا غیر بالحق دار دا عبادت و بندگی نشترے چی دا دین مراد گانے بجانے دی او دا موسیقی او دا ٹنگ ٹکور اسباب دی دا صحابی تفسیر دے حسن سند دے لدے او دا روایت امام ابن جریر رحمہ اللہ خود تفسیر کرا نقل کرے دے دے اندلان نور مفسرین امرا نقل کرے دے امام ابن کثیر وغیرہ او دا چکم دا لان دی پختو کی تفسیر دا خکور کی ساتھ دا تفسیر فضول سی زونو بانے پیسے ورکوئے دادا شیخ عبدالسلام رحمہ اللہ تفسیر احسن الکلام چیو بہترین و جامع تفسیر دے دا زاندہ واخلے کورنو کی کیل خپلے مطالعہ کوئے خپلو خیند و میندو دا پارے بکور کے واخلے دا حکمت القرآن دا نور چکم دا اردو دا آسان تفسیر دے احسن البیان دا حافظ صلاح الدین یوسف رحمہ اللہ دا پختو اردو آسان تفسیر دے خوزان لرا پیدا کر دیکھو گو رہی دید دلان دیکھ پلے گو رہی مطالعی کی چیلے صحابہ و دا تابعین و دا امت دا صلف و اقوال دا مفسیرین را نقل کرلی او دا غرنگا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہمانا دا غم مشہور شاگر مجاہد بن جبر اللہ اکبر مجاہد بن جبر سوک دے مجاہد بن جبر رحمہ اللہ آغا عظیم انسان دے چہ دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مانے تقریبا دیرش زل قرآن ویلے دے و تب دیتا حیرانی گے چلے کہ دا خو مجاہد بن جبر جی دے دا خو دا غد دے عرب دے او ثقفی دے دا طائف دے و دل والی قرآن نوارد لو چی دیرش زلے ویلو زمو خوچی و معشوم ہم یو زلوی بیا ویلش و دین مراد دا الفاظ ویل دیسا نا تفسیری تکڑے دے دیرش زلا مجاہد رحمت اللہ علیہ دخپل استاذ صحابی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مانا دا قرآن دورہ کردے دا موجودہ استلاکی دا سی ہوا ہے دا قرآن دا تفسیر دورہ تکردے دا چا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مانا تا دا آیتون سکولو تفسیر دیرش زلے تی دا قرآن دا سی ہوئے لے چاہو سڑے عربی بے تابعی او بے دیو دمر عظیم صحابی شاگر دی چاگا صحابی صوب دے عبداللہ ابن عباس دے رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن عباس صوب دے دے نبی علیہ السلام صحابی ہم دے او دے ترو زوی ہم دے او بیاورتا نبی علیہ السلام دعا دے علم کرلے دا عبداللہ ابن عباس دے سکڑے دعای ورتا کرلے دے نبی دعا قبلی کی کنا
او بیا دعا په کوم ټیم کې کړې و د تهجد په ټیم کې. الله اکبر. عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما کشو او د نبی صلی الله علیه وسلم کرے ترور واده وا خاله میمونه رضی الله تعالی عنها. میمونه رضی الله عنها د دې مقام شریف و چې د مکې نه وزي مدینې طرف ته ځي د روټ په غاړه قبر د روټ په غاړه مقام شریف ورته وایي. هلته خو ټریفک ښي طرف باندې دی چې مدینې ته ځي د مکې نه نو ستا نه به په هغه طرف په سړک باندې راځي، خو چې د مدینې نه راځي مکې ته په دې خپل روډ باندې به ګاډی سیټ ته کوم دلته نږدې قبر دی. خو څوک یې پېژني نه، ځکه هغوی دا نومونه او دا مزارونه خو هغوی د شرک ډېر نه جوړوي. دا سعودي حکومت الحمدلله دې لحاظ سره هغه ډېر بهتر دا چې بل حکومت به نو تبلیغ به وي، چرسونه به وي، ګډاګانې به وي، عرسونه به وي، ټکټې به وي، راشه کنه قبر دی مزار دی به مزارونه پیسې ګټي، او ګډاګانې او قوالیانې به وي. ما به ملګرو ته وایم شکر وباسئ، شکر الحمدلله چې دا حرم د مکې او حرم د مدینې د دې توحید والا سره نور کمې بیشې پار چای کی خلک عرب داسې او داسې پاران کې نه دا شی چې ستا په من کې وای کنه داسې ټکټې به پې جاری وې، او دا دکړې به وې، دا پاچې به وې، او دا ښځې به مګړې دی او سړی به مګړې دی، خپه نه شي، او دا لوخړې به وې د چرسو، او دا سمګلیګونه به سټارټ وې، او دا دربارونه به وې، او دا سو سو شرکونه به کېدلې، چا به خاورې څټلې، چا به کاڼي په ځان پورې ناخ کړې، چا په سلوري سجدې کولې، چا به مالګې څټلې. سمره یو عجیبه د شرک نه ډک منظر و. الحمدلله غسیزونه نشته. غرض مې دا و دا میاس یو زمینی خبره وه د میمونه رضی الله تعالی عنها چې د نبی علیه السلام بی بی وه، دې کره عبدالله بن عباس لاړو ماشوم. نو د شپې تهجدو ته راپاسېدو نبی صلی الله علیه وسلم، نو عبدالله بن عباس هم راپاسېده. دې کې یو خبره دا شوه چې د صحابه و ماشومانو به هم تهجد کول. دا یاد سا د بچوی داسې تربیت کړو زمون بچی خو د سار مسته نه پاسیږي. او خیر د دینه بل لږه سخته خبره کوم، خو چې خپه نه شي بچی پرې د پلار او مور نه پاسیږي د سار مسته نه، بچی به لا څه پاسي چې د سار مز وکي خپه نه شي. دغه حال دی د صحابه واړه واړه نابالغ بچی تهجد به کول. نبی علیه السلام تهجد ته راپاسېد، د عبدالله بن عباس هم راپاسېد رضی الله عنهما. هم دې لپاره راغلی و چې پلار ورته ویل لاړ شه د شپې د نبی علیه السلام نه تهجدو طریقه زه په کومه طریقه کې دومره مینه وه د نبی علیه السلام سره چې موږ هم بیا په هغه طریقه تهجد کوو. او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره اوبه خدمت دپاره کوزه او لوټه او دی برابر نبی علیه السلام ورته بدقه تهجد په ټایم کې دعا وکړه، یا الله دا زما د تره زوی دا ماشوم ماشوم دی، یا الله ستا د کتاب علم دله ورکړه، ستا په کتاب یې پوهه کړه، په قرآن یې پوهه کړه. هغه د هغه شاګرد دی او دېرش ځله یې ته قرآن ویلی، مجاهد رحمت الله علیه. نو هغه د دې عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه نقل کوي چې د دې آیت کې د لهو الحدیث نه مراد څه دی چې الله فرمایي بعضې خلک اخلي بې فائدې خبرې د ګمراهۍ خبرې او خلک پې ګمراه کوي، وایي د دې نه مراد هغه فرمایي اشتراء المغني والمغنية بالمال الكثير او استماع اليه او الى مثله من الباطل. دين مراد اغا غانا بجانا وين کے سڑے یا غانا بجانا وين کی خزا چدار دمتوب آلات و سر خپل اغا سندری وی گانی بجانے وی او ادا پیسو باندیرا ولی ورطو چشا بے او گانا خوراتو وی او دیولی پیسی ورکی پروګرامونه ولا خلق کوي کنه فنکشن ها ډیر غټ غټ پیسې ورور زموږ یو ملګری دی کالج یې دی بلکې زیات کالجونه دي مختلف داغه شاخونه دي برانچونه دي ویلی یو ځل یې ویلی سالانه ریزلټ پر ورځ را نږدې شو نو د الکان راته راجمع شو فرسٹ ایئر سیکنډ ایئر والا او دا نوی نوی چې ځوانان شوي او دا سر کې ډېر عجبه نشي وی فنکشن کو جی نا مرګره زمو دیندار مرګره دی الحمدلله امه ته خش کو ونه سب کو وی جی جی فلانه سنگر برا ولو فلانه ادم برا ولو امه ته چلا بندگانو ته تاسو کو تاسو لږ زما دی ګولیه ته ورې دی ګریتا سکو ظالمان زره دی کالج مشر یما ادي کالجونو دا نظام ما سره دی سیستم
تو شرمی گئم نشدہ خبر ما تکوئی نای گوئی خمی بیزا تکڑا خوچی ما معلومات اکڑا زمان اور مرگری او دا کال جنو چا گوئی با فنکشن لدہ ڈمی راوستے او چا غڈمی سر رابیتا اکڑا وی اگه ورطر چیز دا یو گانی چی لاک روپی اخلما خلق پیدا سی لکون روپی لولی نولی پیدا سی شندی پی دا زمان دا امت حال لے اتیر جمعہ زکا مالک دا درد نویلی زکا زکر زیدل ام دی ملکون کی سعودی تا الحمدللہ مقام ملاوی چا تا عمرو تلات شو مرگرو سلام ملاو شو دیر زمان دارون پا تکلیف کی دیال دا دیر پا تکلیف دا پیسی گرتی زمان دا مسافر رو دا غرنگا دی دوبائی کی وگوری شاہر جا کی بیروزگار گرزی دیر ما کتلی دی پا ریاض کی روڑنو دا پاس ولانی لکه دلتا چه تاس گوری گنٹا گر کرا غلی غریبان کارانڈای وغا چاگا چونی برش مخی تایی خی او ناس تی چه لسی اول دورز بجی شو واپس بیلڈنگ تا واپس شی روڑنو دا پاس دنگا پختانا ولانی او چه یو گاڑی راشی شل کسان او دیرش تور منده کی چه کمزه که کاری چه بومزی کار غریبانان باید کمرو کرایان را روانی ٹکسونه پی دی دیر مختلف قسمه التا ده غدی ده خرچی دی اخراجات کور کی تبیل خرچه غواړي د ویزه غرینی ول دغه بیل خرچه ده چې ویزه نوی کول دی او صد دی او صد او دا رور زمنګا دارا لګیږي چې خبر شي چې یو ډم راغلی ده بیا دغه ملکونه کې دی به پسان نه پويږي ورزی او پاغي باندې دا پیسې شي چې اړیر په بی دردی باندې ګټلی ډیر په بی دردی باندې ګټلی ځکه دا زړه د درد نه دا خبره کوم زما دغه بیان په باره کې بعضې خلکو دا ملګري تي کله کلپ جوړ کړي بعضې خلکو دا تبصره وکړه چې یاره ډېر تیز انداز کې دې خبره کړې ده ما زه تاسو یې په قدار انداز کې وکړې خیر دی مونږ زړه درد نه وکړه زموږ زړه والله درد کوي په دې رونو باندې که مونږ د بدخواهۍ نه ویلي خو رب العالمین هغه زموږ په زړونو عالم دی مونږ خفه کېږو په دې باندې چې د الله بندګانو چې د چا درباندې حق دی مور پلار ښځه بچی چې دا غي نفقه په تا فرض ده اغي له نشي ورکول چې در نیو غوړي کنزلي کې او احتجاج کې ردی بدی وي فزول خرچي مکه وي دا مکه وي او په دمه باندې بي حساب شین دی بیا پسانه د پوي کې نه پدغه کله تا دا شهوت دې دې سر تر اخته لې دي لکه پسان رحم وکي پسان رحم وکي دا الله بندګا د دې د لاس په قومونو عذابونه راغلي دي ولله دا عذابونه اسباب رستو بزدی کې ویم ان شاء الله چې کله حدیث طرف ته لاړ شم دا خو تاسو ته قران تفسیر کوم لګیم نو قران نه خبره ته ذکر کوم عبد الله بن عباس رضی الله عنهما فرمایي عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي دا غرنګ د باز نور صحابو نه نقل لي چې ردینه مراد دغه ټنګ ټکور او د ګناهونو مجالس دي چې انسان په دې کې ناشي دا غرنګ مجاهد بن جبر رحمه الله د دنه د دې تفسیر چې نقل لې په غانو بجانو سره پنځه شاګردان چې کوم روایت ما کتل کې دې شي نور مې کوم چې ما خپل ما وکتل مطالعه کې او دا شاګردان به مختلف شاګردان ته را نقل کړي د مجاهد رحمت الله علیه له دې تفسیر چې دې مراد غانی بجانی دي او په هغه شاګردانو کې د مجاهد رحمه الله یو شاګرد حبیب دی رحمه الله بل حکم دی بل عبد الکریم دی بل عبد الله بن ابي نجيح دی چې ابو يسار باندې مشهور دی او هغه تم الامام المفسر ویل کېږي او بل ليث دی رحمه الله دا ټول شاګردان چې د مجاهد رحمت الله علیه نه د دې آیت تفسیر را نقل کړي وی له الحديث نه مراد څه دی غانی بجانی ټنګ ټکو رسباب